اخری کې زه تاسو ته دا خبره کوم چې زما محترم قاری صاحب په دې مانځه کې دا آیات ولوستلو چې ان الانسان لربه لکنود وانه على ذلك لشهید وانه لحب الخير لشدید. انسان د خپل ډیر سخت ناشکر دی. ان الانسان لربه لکنود ډیر سخت ناشکر دی وانه على ذلك لشهید. او انسان په دې پوهیږي چې زه ناشکر یم د الله. دا بیماری راکې شته ده چې د الله ناشکری کوم. الله وایي چې دا ناشکری په انسان کې د څه وجه نه راغلی. وانه لحب الخير لشديد. ده په دنیا په محبت کې منهمک ده. دنیا په محبت کې ورننوتې ده. دنیا په لالچ کې ننوتې ده. وانه لحب الخير لشديد. الله علاج خی مونتا. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور. ايه ده پته نشته. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور. دا پته ورته نشته چې کله چې دوی د قبرونو نه راپورته کړی شي. وحصل ما في الصدور. د دوی په زړونو کې چې کوم ارمانونه او د دوی په زړونو کې چې کوم وسوسې د دوی په زړونو کې چې کوم خواهشات وو هغه به څرګند شي. کله ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. الله چې خبردار ذات دی په دغه ورځ به دوی ته دا ټول اعمال ورته وښي. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. دغه وخت کې به چې کوم دی نو الله تعالی د طرف نه داسې یو شی ورته مخامخ شي چې د دوی وهم او ګمان کې به هم نه نه به د عالم به وهم او ګمان کې وي نه به د حاجي صاحب په وهم او ګمان کې وي نه به د تبلیغي صاحب په وهم او ګمان کې وي نه به د تهجد گزار په وهم او ګمان کې وي نه به د لمونځ گزار په وهم او ګمان کې وي. بدا لهم من الله. د الله د طرف نه به ورته ښکاره شي ما لم یکونو یحتسبون. داسې شی چې د دوی وهم او ګمان کې به حاجي صاحب به وایي چې ما شپېته به حجونه کړي دي شپېته حجونه ابو جهل هم کړو. یو کس ویل یو ځای ته درې یو کس ویل چې دې سړي پنځه ویشت کاله د الله په لاره کې لګولي دي. ما ویل خفه کېږه ما پنځه ویشت کاله لګولي دي والله یې نه دی پېژندلی. کنه اوس زه ته تپوس کوم بابا جی ووایه چې الله چېرته دی. وایي الله په هر ځای کې دی. پنځه ویشت کاله یو انسان د الله په لاره کې ولګوي او الله ونه پېژني نه د دې څه فائده. وبدا لهم من الله ما لم يحتسبون. د الله طرف نه به دا ورته ښکاره شي چې بنده تا پنځه ویشت کاله لګولو خو زه دې نه هم پېژندلی زه دې نه هم پېژندلی. لهذا زما محترم معزز دین ته چې کوم دی نو توجه کول پکار دی. خپل بچی دې دین ته کېنول پکار دی. دا سکولونه به ستاسو به هیڅ په کار نه راځي. وترکتم ما خولناکم. څه چې موږ درکړی وو هغه به ستاسو په شا پرېږدی. هر څه به پرېږدی هر څه به درنه ختم شي. که تا سره ځي ستا عمل دی عمل به درسره وي نه به د کاروبار وي نه به د سکولونه وي نه به د ډیګري وي نه به پرنسپلي وي نه به چې کوم دی نو دا څه ډیګریانې ما ته نومونه هم نه راځي هېڅ هم نه. زموږ یو عالی حدیث و جامع سری کې ماشومان داخل کړو کال یې تېر کړو دویم کال یې رانوسته. ما تپوس ورنه وکړو چې هلکه ولې وایي سکول پکې وایم. سکول ضروري ده او که مدرسه ضروري ده. وای څه به خوري دا الفاظ دي چې څه به خوري گویا کې د رزق په دې سکول کې دی. الله رازق نه دی عالی حدیث دی. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. رفع الیدین ډېر کړي دي امین بالجهر ډېر ویلي دي او فاتحه خلف الامام چې کوم دی نو ویلو خو دا یقیني نه و چې الله پاک رزق ورکوي. زه اوس هم وینم هغه خلک دا څه شټل بټل ګیرې چې کوم نه دا څه دی لکه برښون دی زما د سترګو نه اوسم تیری خو ډېر افسوس خبره ده. خو ما دا عرض کوم
چی دنیا هیچ عهده هیچ مال دغه نه ځکه الله پاک وای چې قیامت پر ورځ کې بم دغه وای هلکه عنی سلطانیه ما اغنا عنی مالیه هلکه عنی سلطانیه ما څومره ګټلو څومره بلډینګونه مې جوړ کړو څومره بینکونو کې چې کوم دنو بیلنسونه وزما ما اغنا عنی مالیه دې مال ما نه هیڅ بې پروايي نه الله عذاب دومرم چې کوم دن ما نه لري نه کو هلکه عنی سلطانیه زه د ډیر دبدبې والا سړی وم ډیر قدرت والا سړی وم خو ما اغنا عنی سلطان هلکه عنی سلطانیه زما دا دبدبا زما دا بادشاهي زما دا مشري زما دا لیډري او زما دا کونسلري زما دا ناظمي دا ټول برباد او هلاک شو هلکان ني سلطان او بیا بچي الله وي چې خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسله زرعها 70 ذراع راون سيدا بدبخت خذوه فغلوه ويتره ثم الجحيم صلوه بیا جهنم ته ور غرزوي ثم في سلسله زرعها 70 ذراع بیا په زنجیرونو کې دا بیا او غزو او ګدواله په زنجیرونو کې هیڅ کلک کلک یو تړې امام حضرت محمد وزیر چې شاید انه کان لا یؤمن بالله العظیم دا الله عظیم باندې باور یې نو یقین یې نو لا اله الا الله ویلو خو یقین نه و چې دا الله ما ته رزق راکړي د زړه دماغ نه خته او په څه پورې سکول پورې زړه او دماغ نه خته او په څه شه پورې کالج پورې زړه او دماغ نه خته او په کاروبار پورې تجارت پورې انه کان لا یؤمن بالله العظیم د باور نه چې الله هم ورکوي ولا يحض على طعام المسكين کاسرا او سړه ټوکړه به هم چاته نه ورکولو ډیر مالدار دی څخه شو د مالداري نه خو نه خپل خوړی شي ولی بشری دی شوګری دی کینسری دی بد هضمی دی خېټه خراب وي او نه بلته ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا الحميم دلته به هیڅ څوک ګرم دوست نه دی چې د دې څخه شفا سفارشو کی یاد چې کوم دانو دا عذاب ورنه هلکا کی یا چې کوم دانو نو څه فائدہ ورته ورسې هیڅ فائدہ نشته چې نشه رسول زما محترم او معزز دا الله خوف وکي دین ته متوجه شي کتاب الله ته متوجه شي سنت رسول الله ته متوجه شي الله سبحانه وتعالى دی مونږه دین ته متوجه کی والله سبحانه وتعالى دې مونږ خپل کتاب او د پیغمبر سنت ته متوجه کی اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم اجمعين